السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. گرانو قدر منو کتن کو آر جے سوہی آفیشل ورسر شاہ تد ازل سٹیکر سر په خیر راغلی ستړي مشي غپ شپ په سلسله کې واره بیا راغلم د تو کال په عمر کې بوډا سره حاضر ده محمد یوسف احساس نوم ده. ډیر زیات نه کې هله زیات نه کې احترامات وړاندې کوو. د غپ شپ سلسله ده او د غپ شپ سلسله کې ما سره ډیر نامي ګرامي خلک دی خو یو کس په کورسې ولاړ دی جنوری نن موږ د سالګری کیک لیکلو مکه کټ کو او کیک مو کټ کو. کیک کټ کولو نه بعد مزید زمو سره د غپ شپ په دغه لړۍ کې یو څه ملګری دي چې دا غو خونو نه اندازه کیږي چې کیک څنګه خوړل دي. انسانان د انسانیت په اندازه کې پوری خو دې بل چا په شان خوړل دي. اجه چې ذاتو کال په ما کې بودا شو دا خو می وسمه می ورګړې دا بدلې می وګپ خونو. السلام علیکم دا جی زما چار سره دی بل خپل وای زمون لیگل ایڈوائزر ازل کاسمیٹکس پاکستان ایڈوکیٹ عبداللہ شاہ مائی سول میٹ. ز اکثر خلق کو دویما زما او د عبداللہ شاہ روح په یو ځای باندې د یوې خټه نه جوړ شوی دی. دغه د نن سره د غپ شپ په سلسله کې موجود دی. زما برډے و د ازل کاسمیٹکس پاکستان سټوډیو زمونږ لیگل ایڈوائزر چې کوم دی هغه هم سره موجود دی. ایڈوائزر صاحب سلامونه نه کې هیل احترامات. وعلیکم السلام او ټول مینوالو ته زما طرف نه سلامونه. وعلیکم السلام. نن چې دی زما د خو ګرو زو دا وی مقصد ده ته پته چې وی آر ټو باډي وذ ون سول. او هغه د چې دی ایکسپلین کړه تاسو ته چې روح یو دی خو جسم چې دی هغه دوی دی. نو دې د وجه بیل بیل پیدا شي هغه چې دوی دی. او یا وړر مستریب ما نه دا تو کال عمر کې دی یو کال کشر دی. جی جی جی. نو زما عمر هم دمر نه دی نه کال. او مسله دا د کشر دی ما نه دی خدای په پیدا شي په جنوري کې دی نو په فروری کې مزه کده سپین کې لري. ډیر زیات مننه کوم ایڈوکیټ عبد الله شاه لالا زمون خوګ رو دے زمونگا گران رو دے مزمل کیری ڈبا ماسٹر ویز دڑیا بچی سلام ہوا چلو بچا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. تعلیم حاصل کا یو بہترین تعلیم حاصل کا زمون ہر یو انداز زمون ہر یو سسٹم ماشاء اللہ جی زمون سر داسی مشرانی داسی نورم تھا سو قدل نو زمون ان شاء اللہ ہر یو قدم ہر یو اسٹیپ زمون ڈیر بہترین نہ بہترین ان شاء اللہ او دا تاسو تاسو ګورئ او ویني مخامخ چې څه کو نو هغه تاسو بالکل دا اتو کالو دا بودا د تا څنګه لګي ماشاء الله ماشاء الله اتو کالو خو نه خو لګ وړو کې ما ها ها جزاک الله زمون مزمن نور چې کوم دا ډېر رښتونه ملګری زمونږه وی دا اتو کالو نه کمی کمی او کمی کمی وړو کې لا وړو کې ماشومې ما سجی خیال کو بګنه ډز نه کی نو راضی حضرت خپل اتو کال ما شو نو څو د پسه دا خور سره ما غږ دې ناراضي کنه ته چې دا دا وی والله کا غږ راشي ها ها څنګه نوال وای چې تو کال وای ډیر زیات مننه کوم بلال جان ایزل سټوډیو ته راغلی. ایزل سټوډیو ته څنګه ولګی دا زمونږ زما په دغه مبارک سالګره کې تا ګډون څنګه زه خو والله کې خبر مو مجدل ته مې کې کولی دوه ما بیا هم داسو جمع کې دی چې ایزل د پاره راوړی ایزل ما خو اس کټکړې دی لیکلو ته مو کتلې نو ما دا خو یو سبه سات سالګره دا تو کال شو مبارک بلال جان
ډېر زیاته مننه کوم زموږ د ایزل چکم اوپننګ سیرمونی و دی په غرض باندې په وطن کې په خبر کې موجود نو خو خپل مینې بیا هم شریک کا راغله ډېر زیاته مننه کوم بلل جان مهرباني تاسو هم ډېر بس نور خبرې کې نه نه بس تم د لوکمان نور یو پیرا د ډېرو خلکو غوښتنه چې کوم د ارسلان او شهاب یخنی شوی ده چلانی شرمیږي دا خلک چې ستاسو دونه ویډیو غواړي هر سړی راته وایي دا جی صاحب ویډیو د عمران بھائی ویډیو ارسلان ویډیو د شهاب ویډیو دا راته ارسلان کیک ته خوړو خو څنګه خستو سپین نو ایزل به دکان ته وړي تاسو ویلی چې مالا به ارزان نه کوي تاله به ټول نه ګران درکو خو دا ارسلان خان دے پخپل دکان مانے پاک مڑ گل جانان روغ صاحب شاہ صاحب تو کبر کے ندی شیر پتہ لگے تھا کرا بس کٹے بوڑ دیر کولے جواب دے لدر کو اچھا سیو ویلے زار زدی سمایو سیو ویلے کا جواب چرا کو بس ہاتھ خلق خلو پس یار گل جان السلام علیکم انجینئر پروفیسر انجینئر گل جانان رو لاول خود ٹوڑ دا لمبے تاس تڑے زیت وش کوما شابخ لگان امرا تو ولاڑ دی ماشا زمبرگری دی او مینا کی مینا لگا تا پرمبر بولا زو خیر سبا خود جی سلمان خان سلمان خان دے بغیر لتا اسی پخلا وائم چی خطیری گی بغیر تا وقت نن تیری گی وقت صرف یو زلد وزلو لار دے چھ حضرت علی سیب نمونس کزا کیے دا تا سواسی لگی آیا پر داوال کیوں خجی سلمان خان نصر ولار دے عبدالرحمن خان نصر ولار دے سیپور جوہر علی نصر ولار دے سیپور والی سیپور دا پتہ لکب دے سیپور دا پتہ زمون پا ملگرو کی زمون پا ملگرو کی یو بختیار الحمدللہ دیر زیاد نم گٹ لے دے زمان اترو زیم دے لبا دا مرگا اس پتی مجھے لبا تھا مرغا ستا ہوئی کہ نا بس دونا پلک دیر پوئے گو سر خواہ خواہ سلمان خان زر زر رازہ ٹائم نصر بھی خوش آٹ پا دے شاہ نو مینو شو دست ہو رہا وای کنزل مګ نو سوي وای او جی سړی دې دی خو دی بس سلام علیکم مرګرو دا یوسف احساس سیب برډے او د تمنګ ډیر ډیر مبارک ورکو ټول ایزل فیملی تمنګ ټول مبارک باد ورکو ډیر په ډیر خوشاله کې ډیر ډیر خوشالیان نور مرګ و سلام السلام علیکم مرګرو سنگ طبیعت هم خدای امید لرو چې ټیک بوي نن مونږ چې دا کومه غونډه کړی دا په دې کې د محمد یوسف احساس برډے بس وا سلمان خان
لکمان شینواری دا گپ شپ په سلسله کې یواره بیا خلکو ته وسول غواړي ټایم سره بي خوشاله دي بس خپل احساسات ځوان شي بس الله دې وکړي چې دغه سه خوشاله دي دغه سه پروګرامونه دغه سه بندارونه هر وخت کې یو کده سالګيري او زموږ د کاسپيډي سونو یو ګلار سي کنه چې زموږ اتفاق کې دا وړي رسې مينو کومه مشا لکمان جان ډېر زیات ډېر مننه خوشاله ته غواړم تاسو ډېر تک دیو جهان مزمل شاه مزمل جان افریدی کېری ډب مست سرویس ډېر مننه کوم چلانی سیفور جوہر علی ڈیر زیادہ من کوم سلمان خان ڈیر زیادہ من کوم انجینئر گلجانان لیونی ڈیر زیادہ من کوم پر موبائل لگیا زمونگ لیگل ایڈوائزر عبداللہ شاہ ایڈوکیٹ ڈیر زیادہ من کوم بس سدھار چا من کوم را پاس تو تلو کے با یو خبر وکړو سر په شریکه باندې آر جے سویا اسپیشل سبسکرائب کړئ شیئر کړئ لائک کړئ عزت